السلام علیکم. نن به زه ستاسو سره شیر کوم انډي والا اوملیټ په دونه اسانه طریقه سره چې تاسو نه به د هوټل انډي والا اوملیټ چې دی هغه یېر کړي. داسې کار وکړئ چې یو باول راواخلئ او په هغې کې ور واچوئ کچ کچ کټ کړی شوي پیاز او قشن کټ کړی شوي ټماټر، یو 2 چمچې پودینه او یو 2 چمچې شنه دانیال بالکل نري نري کټ کړئ. څومره چې مرچکۍ خوښوئ د هغې مطابق ورته شین مرچکۍ ور واچوئ. منګه انډي والا اوملیټ پخوو نو کوشش به کوو چې زیاتر انډي چې دی هغه ته شاملې کوم. تقریبا 8 دانې انډي چې دی هغه ته منګه دې ته ور اچولې دي. اوس انډي والا اوملیټ چې دی دا چې پخوو نو اکثر دا ماتېږي. د دې دپاره به منګه دې ته د پکوړو اوړه چې دي تقریبا نیم کپ ور واچوو. دا ټول سره به یو شانتي میکس کو چې دا اوړه پکې غوټې غوټې هم نشي، خو بس بالکل یو ټینګ پیسټي جوړ شي. داسې کار وکړئ چې تیل ګرم کړئ او یو غټه د انګولې سمڅۍ راولئ، د هغې په مدد ورته د یو اوملیټ په سایز کې ور اچوئ. نو ټول اوملیټ په یو سایز هم راشي او بار بار به راته هر سره څښا کوي هم نو. کله چې په یو سایډ باندې د اوملیټ وشي نو ډېر په قلاره باندې د دې سایډ چینج کړئ، ځکه چې په دې کې انډي ډېرې زیات دي، د دې د وجې نه دا ډېر زیات نرم وي. نو کوشش کوئ چې ښه په قلاره باندې د یو 2 سیخ او سمڅۍ په مدد سره واړوئ. کله چې دواړه سایډونه بالکل سره شي نو بس راوی باسئ، انجوای کوئ. که په رس کې ویډیو خوښه شوي نو لایک کوئ، شیر کوئ او سبسکرایب کوئ. نور اسانه ریسیپیانو دپاره موږ ته په یوټیوب کمنټ وکړئ. شکریه.